بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا گس ولا سمانه ټلا 2023 کال شجاع الملک تاسو سره خبرې کوم نوګرا کلی ته راغلی ما کهوټا تحصیل کې د پرنډۍ په ضلعه کې پنجاب پټوار پلیټو کلی دی دلته مونږ ولاړ یو د سبزی په باغ کې او دا سبزی چې ده نو دا بالکل ارګینک فارمنګ جوړ کړی دی ارګینک فارمنګ دا چې سری پکې د نش مناسب دي سب قدرتی سری ورکړلی دی ټیوب ویل اوبه دي سپرېګان هم کم دي او پاک کلی دی دا شاته د چرګو فارم دی د دې نه هغه د غور ته ورکوي کوم چې مینور دی او ډیران چې څه ته وایي او ما سره دلته موجود دي زمونږ سره هدایت الله غرور ضیا ضیا الله او ماشوم ستاسو نوم دی عباس زمونږ سره موجود دی نو هدایت الله صاحب دا څومره ایریا باندې تاسو د سبزی کرلی دا تقریبا پنځه شپږ کنال ځای دی دا پټې نه دی دا بیل دی او دا هم بیل دی دې کې مونږ غنم کټلې او دې لپاره یې خیو کې دا سبزی مونږ کرو یو باغ مونږ دلته لګو یو کته فور کې لګو تاسو کم کم قسم سبزیانه کرلې مونږ کرېلا ټماټر پړول دا بادرنګ شمله مرچ او هغه ګوبي بینډۍ بینگن پکے ہم دے بینگن ہم دے مولی ہم دے ٹیپر ہم دے ہر سبزی لگو ماشاءاللہ سیزن سیزن مطلب دا دے چھ سیزن سیزن چھ کم سبزی لگی کنا شپک کنال زے او شپک کنال دا دے شپک کنال ما سیزن کے اسی تا تا تقریبا سو میاشتو کے مطلب کزدا ہوئے میں تا سٹول کال کے کرے گا ٹول کال کے تا دا سمرا فائدہ کرے ٹول کال کی کا سبزی خو شی نو باران نو ماران لگو شو دا موسم خی نو دا خبر چت راضی زبردست خو شو او دا موسم لا خراب نو اوس څه کاری بارانونو کم شي دا ټماټر اوس پوری شته 10-12 لاکھ روپو ټماټر مون خرج کړی دی ماشاءالله اوس دا کریلا تیار دی دا هو دو دری میاش نور چلیږي دا سړي چې کوم لګیدل دی مونږ چې کوم دی کنه دا ان شاء الله دو دری میاش نور چلیږي او سو کسان دی کې کار کوي مونږ شپګرونو شپګرونو کا شپګرونو تاسو سره عباس تاسو کې کار کې عباس نن چھٹی دا منگر چھٹائی ویکینڈ پورز راغلی نو عباس خپل پلا سره لگیا رے زڑی جمعی اوستی یا لک کار کئی دین دا پتہ لگی چې دومره ماشومان د خپل پلارانو سره د چھٹائی پورز امداد کئی نو دا غټ غټ خلق چې اسی ګرځي او سبزی نه کوي نو دا غډیر ظلم کوي او په ملک لوګا دا تند دا خلقو تر خوراک کمی دا سبزی ورته نه ملایږي وچه روټی خوري نو که فرض غس سبزی استاز کور وکور کی خصه می سبزی پرتی کنا هر قسم خدی اور ٹائم په خوی او خوری بغنا مزه مو کر نو منګل تیم را لګه کر زبرګه والے کنا او کر منګل دومره جذباتی کو جره دا سبزی خو زمون دا زستا سر زمیدار کو زمون دا ملګرو دا ویډیو نه مقصد دا رې چې منګل ډیر موټیویټ کو ته دا باغ ورته خو یا منان خان دا سر چت کدا سی او دا ټول چې څومره خسته لغې کړل لکه زه دلته وګورم کنه دا یو ټماټر لکشان شین دی زه به راو شو کومه او دلته تراشه کنه مننه سړی وای چې دا مرچکې ګورې ډېر تریخ وي کنه خو سړی وای چې دا سې ژوندې مې ته راو شو کوله وګوره دا وګوره هلکه تریخ دی کنه دی تریخ دی دی وای چې تریخ دی ترا دی خو غاله کې ما ته وخایه کنه دلته چې دا دی او نو زه خو د یاري گزاره کوي نومره تریخ نه دی نو مطلب سړی وای چې داسې ژوندی مې وخوړې ماشاءالله نو ډېر زبردست مرچکې ملګرو د دې نمبر به سره هم شیر کړم نمبر درته یاد دی خپل موبایل راته ووایه 0301 86 80 991 زه خو یم چې ملګرو راشئ او د دې نه په ډبل قیمت د سبزی وېسئ ځکه چې ډېره پاکه او صفا د صحت لپاره موزون سبزی ده د شوګر د مریض لپاره به کریلې هم شته د دې میسج سره چې موږ به انشاءالله سبزیانې کرو سلو فوډ یا چې کم رورو په رو رفتار باندې کم خوراک لویږي په بله ژبه کې ورته موږ ارګینک خوراک وایو هغه به کرو چې زمونږ د شوګر بلډ پرشر او د زړه مرضونه کم شي او دا معاشره موږ د مرضونو نه پاکه کړو مهرباني زمونږ سره اوسئ شکریہ